الرحمن الرحیم. هغه مخته یو آیات روان دی، تاسو ته به راشي مغول تشریح کوم. صحیح دی. ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. صدق الله مولانا العظيم. عزیزانو مسلمانانو، لکه څرنګه تاسو ته معلومه دی، جمعې ورځ په تقریرونو کې به تاسو ته علما ویلي دي چې دا د شعبان میاشت دی، او شعبان او رجب میاشتې ته الله جل جلاله ډېر لوی مقام ورکړی دی. او نبی علیه الصلاة والسلام په دې میاشتو کې ډېر په کثرت سره عبادات منقول هم دی اور تایید هم کړی دی. په کار داغه دی هر یو کاز په دغه دوو میاشتو کې کثرت سره عبادات وکړي، خپل معمول مطابق نه لک شان عبادت زیات کی. غو وجه علماء داغه لیکلي ده چې دا هم یو قسم روژې دوپاره تیاری ده. تیاری څه ته کوي؟ یو شیز دوپاره ته تیاری کوي. په دنیا کې څه کله یو کس میلما ته ولا رځي، یو خصوصي میلما وي، هغه دپاره ته مخکې تیاری کوي دپاره د دې څه هغه میلما مانه خفا نشي. هر یو شیز خیال هم ساتي او دې دپاره سم هغه میلما کوم روان دي، یو خو ډېر وخت بعد روان دي او یو دغه میلما ډېر معزز میلما دی. که څه داسې نه وي دغه مانه خفا لاړ شي او بیا به زه چې شی کوم ارمان کوم. نو دغه روژه دا هم یو قسم میلما دی، دا زموږ باندې روانه دی. نو مخکې د دې نه دې روژې دپاره موږ ښې طریقې سره تیاری وکړو، داسې تیاری وکړو، داسې استقبال یې وکړو هغه روژه رسي چې موږ ورته خوشحاله وو، خفا ورته نه وو. عام طور باندې دغه څه کوم خلک دي، ځوانان دي، دوی نه څه کله تپوس وشي د اول روژې کې ته دومره خوب ولې کوي، هغه ولې کوي، هغه همدغه یې چې موږ ورته تیار نه یو. موږ اوس عادت جوړ شوی لري. بهتره به دغه نه وي چې ته اوس عادت جوړ کړې، داسې عادت جوړ کړې چې روژه راځي تا عادت جوړ کړی وي په عباداتو سره، په تلاوات سره، په نوافلو سره، په المنځونو سره، چې روژه راځي ښې طریقې سره تا ورته تیاری کړي. بهرحال دا څه کومه میاشت کې مونږ روان یو، دې میاشتې ته عربي کې ویلی شي شعبان. شعبان میاشتې ته هم نبی علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې ډېر زیات فضیلت راغلی دی. او په دې میاشت کې یوه ورځ دی چې هغه ته ویلی شي شب برات، او دغه څه کومه شپه دی دا د 15 شعبان باندې راځي. نن غالبا انم دی یا لسم دی، نو هغه یا جمعې شپې یا جمعې ورځې به دغه ورځ رسي. به هر حال تعین زه تاسو ته بیا انشاءالله کوم چې کله یوه دوې ورځې راشي. نو دغه 15 شعبان باندې ډېر په کثرت سره عبادات هم منقول دي چې نبي علیه الصلاة والسلام کړي دي. او نبي علیه الصلاة والسلام ته چا ویلي دي؟ الله جل جلاله ورته ویلي دي چې دغه ډېره مبارکه شپه دی، پاڅېږه په دې میاشت دې شپې کې کثرت سره عبادات وکړه او ځان دپاره او امت دپاره دعاګانې وغواړه. زما عزتمندو مسلمانانو وروڼو، اول خو دغه معلوموو چې دې ته شب قدر دا ولې ویلی شي. شب دغه ویلی شي شپې ته، قدر دغه وتلی دی شرافت نه، عظمت نه. نو معنا دغه شوه چې دغه شپه د عظمت والا میاشت دی. یو ابله معنا دا دی چې قدر دغه تقدیراتو نه وتلی دی، چونکې په دې شپې باندې هم الله جل جلاله ته الله جل جلاله آینده کال دپاره د انسان متعلق څومره هم اعمال دي هغه ټول فرشتو ته وایي چې ولې کوي. انسان به په دې کال مړیږي، انسان به ژوند څومره وي، انسان ته به رزق څومره میلویږي، انسان به د دې کال واده کوي یا نه کوي، غربت سره به مخامخ کیږي نه مخامخ کیږي، مشکلات به رځي یا نه رځي، دغه ټول الله جل جلاله فرشتو ته وایي ولې کوي. بیا څه کومه روژې کې لیلة القدر رځي نو بیا ورته حواله کې ورته یو ابله معنا هم دی. دې ته خلک وایي شب برات ورته هم وایي شب برات. شب خوشبې ته ویلی شي، براعت
بری کېدو نه وتلی دی. چونکې په دې شپې باندې هم بې شمار خلک الله جل جلاله د جهنم نه چې کوي ازادوي، نو ځکه ورته شب برات هم ویلی شي. نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې په دې شپې کې د بنو کلب قبیله دی د ګډو او ورچلو د ویښتانو نه هم زیات الله جل جلاله بندگان چې کوي جهنم نه ازادوي. بهرحال دا خو یو خصوصیت شو. بل دغه دی بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها دغه فرمایي څه یوه شپه ما نبي کریم صلی الله علیه وسلم په کور کې ولیدو، خو کور کې ماته میلاو نه شو. زه حیرانه پاتې شوم چې دغه شپه وګوره او نبي علیه صلات وسلام نشته. به هر حال ما دغه وګڼو چې کیدای شي خپلې بچۍ کور ته لاړ وي بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها. زه هغو خواله ورغلم، ما معلومات وکړو، نو مغزې کې هم نبي علیه صلات وسلام نه و. بیبي فاطمه دا هم حیرانه پاتې شوه، علي صاحب دا هم خوب نه راپارتو، او حسن حسین رضی الله تعالی عنهم دا هم راپارتو. نو ټول دغه نبي علیه صلات وسلام ته ووتو چې نبي علیه صلات وسلام چرته دی. نبي علیه صلات وسلام په معجزاتو کې یوه دغه معجزه هم وه چې چرته هم تلو د هغوی خوشبو به دغه پاتې کېده. نو چې کوم مشران صحابه وو هغو ته به پاته لګېده چې نبي علیه صلات وسلام فلانکي ځای ته لاړ دی، خوشبونه به هغه معلوموله. به هر حال دوی لاړو جنت البقیع ته. جنت البقیع کې نبي علیه صلات وسلام په سجدې کې پروت دی او ډېر جاړي. بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها تپوس ورنه کوي ابا جان دومره ولې جاړې؟ چا تکلیف در کړی دی؟ هغه وخت کې یهودیان هم ډېر زیات وو، سرشونه هم ډېر زیات وو، او منافقین هم ډېر زیات وو. کوشش یې همدغه کولو چې نبي علیه صلات وسلام ته مونږ تکلیف ورسوو. ابا جان چا خو تکلیف نه در کړی دی؟ نو نبي علیه صلات وسلام ته وفرمیلو چې ما ته هېچا هم تکلیف نه را کړی دی. زه جاړم ځکه زه الله جل جلاله نه دعاګانې غواړم. الله جل جلاله لا طرفه ما ته وحی راغله او ما ته وویلو چې پاڅېږه، په د دې شپې د ډېره مبارکه شپه دی، خپل ځان دپاره هم دعاګانې وغواړه، امت دپاره هم دعاګانې وغواړه. نبي علیه صلات وسلام همدغه آیات په خولې باندې تلاوت کولو. ان تعذبهم فانهم عبادک وان تغفر لكم فانك انت العزیز الحکیم. ای الله کچرې ته عذاب ورکوي دا ستا بندګان دي، او کچرې ته مغفرت کوي یقینا ته ډېر غالب او حکمت والا ذات یې. نو دغه آیات په کثرت سره یالو ان تعذبهم فانهم عبادک وان تغفر لكم فانك انت العزیز الحکیم. نو به هر حال د دې خبرې نه موږ ته دغه معلومه شوه چې نبي علیه صلات وسلام پاڅېدو، بیا جنت البقیع ته لاړو، بیا په کثرت سره عبادات کولو. دغه د دې خبرې نه موږ ته دغه معلومیږي چې امت ته هم یو سبق ورکوي چې دغه ډېره مبارکه شپه دی، دا هم موږ ښې طریقې سره خپل وسعت مطابق د چې کو قیمتي کو. دغه شان یو بل روایت کې راځي نبي علیه صلات وسلام فرمایي چې په دې شپې باندې الله جل جلاله د خپل شان مطابق پیله اسمان ته راشي او دغه آواز لګوي، څوک شته اسمانه وغړي، چا رزق تنګ دی زه ورته رزق وسعت ورکې راولم، چا باندې غم دی هغه غم ختم کم، چا باندې تکلیفونه یي هغه تکلیفونه ختم کړم. څوک شته؟ نو هغه خوش نصیب انسان به هغه وي چې هغه شپې باندې الله جل جلاله ته متوجه وي، الله جل جلاله نه دعاګانې وغواړي او الله جل جلاله دپاره کثرت سره عبادات وکړي. نو عزتمند مسلمانانو الله جل جلاله موږ ته صرف تشې بانې لټوي. څومره مبارک شپې په موږ باندې راولي. اوله دغه جمعې شپه جمعې په موږ باندې راولي. بنده ټوله هفته د انداسې لوح العب کې تېره کړه، دغه جمعې شپه جمعې در باندې راوسته. دغې ښې طریقې سره کثرت سره عبادات وکړه، ما طرف ته متوجه شه. کله چې دغه تېره شي بیا در باندې راولي یوم عرفه. یوم عرفه به در باندې راوسته. بنده ټول عمر دغسې لوح العب کې تېره کړو، دغه یوم عرفه مو در باندې راوسته. دغې ښې طریقې سره عبادت وکړه، ما طرف ته متوجه شه. بیا شب برات اندغه شپه در باندې راولي. ای بنده انداسې د ټول وخت ضایع کړو، اندغه شپه مو در باندې راوسته، څه خو راته وکړه، صرف تشه بنا ګوري بس، څه خو راته وکړه، صرف زه ستا مغفرت وشي، دغه شان د ستا د ګناهونو بخشش وشي.
بیا چې کله دغه شپه تېره شي بیا در باندې روژه راولي. ای بنده 11 میاشتې داسې له لعب کې تېرې کړې، دغه میاشت په در باندې راوسته، په دې میاشت کې ښې طریقې سره هغه عبادات وکړه، ما طرف ته متوجه شه. بیا چې کله په دې میاشت کې 20 ورځې تېرې شي بیا در باندې اخري عشرې کې در باندې اعتکاف راولي. ای بنده 20 ورځې 11 میاشتې داسې تېرې کړې، دغه 10 ورځې اعتکاف ته، دغه اعتکاف کې ما دپاره کښېنه، عبادات وکړه کثرت سره او بخشش ذریعه به وګرځېږي. بیا چې کله ته اعتکاف ته هم کښېننې بیا در باندې لیلة القدر راولي. ای بنده لیلة القدر شپه مو در باندې راوسته، ښې طریقې سره دغې عبادات وکړه او ما طرف ته متوجه شه. نو الله جل جلاله صرف تشې معمولي هغه بانی غواړي، صرف ځان دپاره دغه څه پتې وي چې دغه بنده ما ته څه شي متوجه شي. زما عزتمندو مسلمانانو، مونږ ته هم دغه پکار دی چې په دې شپې کې ښې طریقې سره مونږه نفلي عبادات هم وکړو، صدقات هم ورکړو، بلکې په دې میاشت کې ښې طریقې سره مونږ یو معمول وګرځوو د عباداتو، د صدقاتو، نفلي عباداتو، تلاوات شو، دغه مونږ وګرځوو چې روژې دپاره ښې طریقې سره مونږ چې شو هغه تیار. به هر حال یو بل معمولي غني فضیلت درته بیانوم. عیسی علیه الصلاة والسلام د زمانې خبره دی. عیسی علیه الصلاة والسلام په دشت کې سفر کوي، یو غار وګوري، خو د غار ډیر اوچت غار دی. څومره اوچت غار دی، الله جل جلاله دغه عیسی علیه الصلاة والسلام حیران پاتې کیږي چې الله د ستا د قدرتونو نظر شم، څومره اوچت غار دی. به هر حال پیغمبرانو ته هم ډیر الله جل جلاله طاقت ورکړی دی. عیسی علیه الصلاة والسلام وفرمایلو زه به دې ښار ته خیژم. چې کله وختلو هغه کې یو کاڼه ولیدو، ډیر عجیبه انداز کې هغه کاڼه ولاړ دی. حیران پاتې شو دغه په سر باندې دغه دومره غټ کاڼه ولاړ دی. نو عیسی علیه الصلاة والسلام په دې وخت کې یوه زلزله راغله، دغه کاڼه یې څه کړو لرې کړو. کله چې لرې کړو دکې یو کاس په عباداتو کې مشغول دی، هغه نه تپوس کوي. الله جل جلاله ته بیا حیران پاتې شو په دې غر کې او بیا په دغه الله جل جلاله بنده بیا په عبادات بیا هغه تپوس کوي څومره وخت وشو؟ 400 کاله مو وشو دغې زه عبادات کړم او پی در پی عبادات کړم. داسې ناس ماس کې زه وکې څه وخت وکې راولم، وقفه ورکې کوم، بلکې پی در پی 400 کاله مو وشو هغه زه چې کوم عبادات کوم. به هر حال الله لا طرف وحی ورته راغله چې ای عیسی د حیرانې چې دغه 400 کاله عباداتو کې مشغول دی، زه به تا ته داسې یو مبارک عمل به درته وښیم او داسې یو امت روان دی، په هغه امت کې یوه شپه روانه دی چې هغه ته ویلی شي شب برات. په دې شب برات کې څوک څه عبادات وکړي دغه ځان دپاره الله جل جلاله ته متوجه شي، 400 کالو نه زیات ثواب د دې کس ته میلیږي. نو عزتمندو مسلمانانو، دغه کومه شپه دی، دغه میاشتې او دغه شپه دی شب برات 15 شعبان ورته ویلی شي. نو زمونږ ته پکار دی خپل کورو کې خپل ښځو ته هم دغه وفرمایو له لعب نه ځان وساتئ، دغه شان خپل هم معمول مطابق دغه تاسو په دې شپې کې ښې طریقې سره عبادات وکړي. که روژه وسعت لرئ شي ښې طریقې سره روژه ونیسئ، نو الله جل جلاله به دې شدي کي ثوابونه به درکړي. بس واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل إثم والسلامة من كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين.